بسم الله الرحمن الرحيم. رب يسر علينا هذا الكتاب ولا تعسر علينا هذا الكتاب وتمم لنا بالخير وبك نستعين يا فتاح يا فتاح يا فتاح. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على ما انعمه. زما په لاس کې چې کوم کتاب د نیته اشباح و النظایر وي، یو داسې څو څیزونه دي چې زمونږ فقه پکې مخکې ده، خو یو داسې څو څیزونه دي چې زمونږ فقه په هغې کې ډېره وروسته ده، په خپله به دې تشریح وکړي. زمونږ فقه حنفي په خصوماتو کې مخکې ده. خصومات څه ته وایي؟ دعاوي. دعاوي څه ته وایي؟ عدلیه. څه؟ عدلیه. تاسو د فقه حنفي خصوصیت دا دی چې دا په دعاویو کې ډېره مخکې ده. ستاسو د فقه حنفي یو کتاب د نوم ځان سره یاد ساتئ، شرح المجله. نوم مو اورېدلی؟ یاره خو بس سم کتاب دی. او د شرح مجلې شرح د عطاسي شرح، د رستم باز شرح، د علي حیدر شرح، دا نومونه ځان سره یاد ساتئ. د فقه حنفي کوم فقه کې چې ریاستونه تیر شي د هغې د خصومات او عدالتي نظام مقابله څوک هم نشي کولی. فقه حنفیه کې دا کار. د فقه مالکیې وصف فروق دي. فروق نوم یاد ساتئ. ښه دی کې مې راروان یو ورکوټ غوندې علم الفروق. علم الفروق د علم الفروق باچا علامه قرافي تیر شوی دی، یا قرافي المالکي. او څونه امت چې په فروقو کې تابعدار چلیږي، موږ سره یو دوه کتابونه دي. الفروق د کرابیسي ورته وایي او فروق د محبوبي ورته وایي. نوم یاد ساتئ. خو زمونږ علم الفقه حنفي دا په علم الفروق کې د هغې مقابله نشي کولی. حنبلي فقه په آدابو کې ډېره اوچته ده. آداب پېژنئ؟ علم الآداب. تاسو که چېرته نوم اورېدلي نو موږ ورته ابن مفلح ویو. څه؟ ابن مفلح. شرح الآداب یا الآداب الشرعیه د ابن مفلح. که چېرته نوم مو اورېدلي نو په حنابلو کې یو دوه ډېر لوی فقها تېر شوي دي. د یو نوم مرداوي دی او د یو نوم سفاریني دی. نوم یاد ساتئ. د یو نوم څه شی دی؟ مرداوي. صاحب الانصاف، انصافي کتاب دی ښه په فقه حنبلي کې. او سفاریني ډېر لوی تړی دی. د ده کتابونه دي، مونږ ورته منظومه او شرح المنظومه وایو، د سفاریني او د مرداوي. خو دا کتاب چې کوم زما په لاس کې دی اشباح، په دې کې په دې کې شوافی ډېر اوچت تېر شي. دې کې مونږ شوافی ډېر اعلی دي. شوافی سره یو کتاب د اشباح والنظائر د سبکي. شوافی سره یو کتاب د اشباح والنظائر د ابن ملقن. نوم یاد ساتئ. شوافی سره کتاب دی د اشباح والنظائر د سبکي. نوم یاد ساتئ. او شوافی سره یو کتاب دی د اشباح والنظائر د ابن الوکیل. څه؟ ابن الوکیل. دا موږ ډېر مخکې لیکلي شوي دي. اشباح والنظائر د ابن الوکیل خو ډېره مخکې ده. اشباح والنظائر د سبکي هم زموږ د دې اشباح نه مخکې ده. اشباح والنظائر د شیوطي هم زموږ د دې اشباح نه مخکې ده. اشباح والنظائر د ملقن الشافعي، دا ټول شافعیان دي. دا زموږ د دې اشباح نه مخکې ده. موږ سره یو اشباح ده. زما د معلوماتو د لاندې موږ سره په فقه حنفي کې صرف یو اشباح ده. دې ته اشباح والنظائر د ابن النجيم وایي. د چا؟ ابن النجيم. ابن النجيم څوک دی؟ صاحب د بحر که نه؟ د کېږې به نه ګورئ. ابن النجيم څوک دی؟ صاحب البحر. صاحب البحر چې موږ وایو نو مراد ته زین الدین ابن نجيم دی. زین الدین ابن نجيم دا مصري قاهري حنفي دی. ښه په مصر کې دی، قاهره کې تېر شوی دی، حنفي دی. نو مصري قاهري حنفي ابن نجيم موږ یو کتاب لیکلی دی چې دی ته اشباح. دا اشباح په 5 فنونو باندې مشتمله ده، بلکې په شپږو راغلی چې تحقیقات. یو دا دی چې عام متن چا سره شته وختي چې چا راله راکړه. یو دا راغلی دی ټوله راکړه. ګوره دا فهرست دی درته زه راوړم. اولنی فن په دې کې قواعد دي. قواعد د قواعدو بیا په فقه حنفي کې ځان له کتابونو دي نوره کړې واورېدل. موږ ورته ناظر زاده وایو. نوم ځان سره یاد ساتئ. څه؟ ناظر زاده. قواعد د خادمي. په قواعدو کې بیا فقه حنبلي ډېر اوچته ده. ابن اللحام ورته ویل کېږي که نوم مو اورېدلی. ابن رجب ورته ویل کېږي. او ګوره فن الاول القواعد الکلیه، دا اولنی فن دی. ښه بیا پسې دویم نمبر فن دا قاعدې چې کله ختمې شي نو بیا دویم نمبر فن الفن الثاني. فن الثالث په دغه دی وروته الجمع والفرق. جمع او فرق څه ته وایي؟ جمع او فرق دې ته ویل کېږي یو مسله به هغه چې جمع ته واړه یو حکم به. الفن الثاني الفوائد.
جمع فرق الک قراءت خلف الامام واجب دی ٹھیک دی کنه الک قراءت خلف الامام حرام دی ٹھیک دی کنه او دواړه ټیک دي قراءت خلف الامام واجب دی د منفرد د پاره او قراءت خلف الامام حرام دی د پاره د مقتدی دواړه ټیک دي ور جمع فرق په پېږي یو مسله به یو خواړه نه به ټیکيږي دي ته علم الفروق او علم الجمع فرق وي دا جمع فرق په دې کې ځان کتابونه راغلي دي کار چې په خانه کې بیا د دې نه پس یو بل فن په دې کې راغلي دي حیل وتوي سوي وتا حیل نه ښه یا حیل نه ښه حیل وتوي جمع د حیره حیل په دې کې تاسو احناف سم مخکې الله په فضل بل یو فن راغلي دي فروق ما تاسو ته د دې فن ما چا کومه فقره مالکیان کوم د کېږي ما کوم څه شي مالکیان او اخیری فن چې راغلي د حکایات او ملاحظه د دې ټولو فنونو مجموع چې راوالي دې ته ویل کېږي اشباه د اشباه درې شرحیات ساتي یو د اشباه شرح د ما په لاس کې راغلي د حموي یو د اشباه شرح د نادر ترين شرح چې بس الله علوم ورکړي دي د علماء بعلی وتوي علامه حبت الله البعلی نوم یاد ساتي او یو شرح الاشباه بیریزاده ځکه کله ملک دې کتاب کې بس تارا شي شرح الاشباه یا ویلی دی بعلی یا ویلی دی بعلی زاده اتجل لكن وصل لها التحقيق الباهر پر مسرسه التحقيق الباهر في شرح الاشباه والنزايا کله کله به یو بعلی زاده شرح کلی دي کله به بیری زاده شرح کلی کله به یو حموي دا درې شرحیات ساتي دا کوم که پیدا کړ ټیک ټاک دانینو دا یو خامخا پیدا کې کنه بولی جمله به ان شاء الله باقاعده په دې باندې ابتدا کو دو کتابونه به درسن ویو یو به شرح العقود درسن ویو او بل به ان شاء الله اشباع و نظائر خود حاشیه د حموي علی ان شاء الله او یو کتاب بزان ل پیدا کړي کې مونږه تاثرات کو امداد الفتاوا د حضرت تانوی صاحب پیدا کړي هغه کې تاثرات لیکل کوي او د دې تاثراتو د سمولو د پاره به 15 کتاب ځان له پیدا کی یو ځان له کپیسې له سروي عالمگیری پیدا کی لیکي بل ځان له بحر رائق پیدا کی عالمگیری بحر رائق دریم نمبر ځان له فتح القدیر پیدا کی سلورم نمبر ځان له بدایع الصنایع پیدا کی پنځم نمبر د ټولو بادشاہ رد المختار یا د علامه ابن عابدین شرح د در المختار شامی بدان له پیدا کی 15 کتابونه چې تاسو ځان له تخصص کې کم از کم پیدا کړئ دا به تاسو دماغ خپلو کې ان شاء الله